लटुन के दमंदल्यम लापलारावतिनयम लटुन के दमंदल्यम लापलारावतिनयम जो सुमलाद वक्त जो सुमलाद वक्त ल खंडु खारावतिनयम लटुन के दमंदल यम तरहागी पूरी जांद सुजुगा नशम गणले तरहागी पूरी जांद सुजुगा नशम गणले तर सोचे दखाना नो लबिगारा उतनयम तर सोचे दखाना नो लबिगारा उतनयम जो सुमलाद वक्त जो सुमलाद वक्त ल खंडु खारा उतनयम अशनाद मख पचुणो में गुमांद बल समका अशनाद मख पचुणो में गुमांद बल समका जो सुम लादल में लाद कारावत नयम जो सुम लादल में लाद कारावत नयम जो सुम लाद वक्त जो सुम लाद वक्त ल खंडु खारावत नयम परुंची म्यूस्कली शराबुनास्ता दस्तरगो परुंची म्यूस्कली शराबुनास्ता दस्तरगो तरो सला जंगी गम लखुमारावत नयम तरो सला जंगी गम लखुमारावत नयम जो सुमलाद वक्त जो सुमलाद वक्त ल खंडु खारावत नयम लटुन के दमंजल यम पेदीयम पकदर औ कीमत देशेर पुयम पेदीयम पकदर औ कीमत देशेर पुयम दादका दलप जुनो लमायारावत नयम दादका दलप जुनो लमायारावत नयम जो सुमलाद वक्त जो सुमलाद वक्त ल खंडु खारावत नयम लटुन के दमंजल यम राम नवाकिब शे जी पेजी से गजल बदर तो हम यो उमर ल मिस्ता इंतजार कड़े दे उमर ल मिस्ता इंतजार कड़े उमर ले मिस्ता इंतजार कड़े दे मादर तबलहा इंतजार कड़े दे तादरात लो कड़े तल्ल उजुनदी तादरात लो कड़े तल्ल उजुनदी मादर तब्या ब्या इंतजार कड़े दे दाउ नचर तरात लले नरागली नचर तरात लले नरागली हसी दे पमा इंतजार कड़े दे औ मुंगद इश्क मंडो के नाकाम खलक मुंग द इश्क मंडो के नाकाम खलक मुंग तर सबा इंतजार कर दे दाओ डेर मनना दाखो यो पेजी गुरिस्ता लारोता दाखो यो पेजी गुरिस्ता लारोता चा गनी द चा इंतजार कर दे डेर मनना मकता डेर जबरदस्त रहा दाखो यो पेजी गुरिस्ता लारोता चा गनी द चा इंतजार कर दे पेजी से वो डेर गर्ज हो पकेरा नजम होगा ना गजल دغه نشه به پرا د مونږ د موسیقي پر موضوع کې استعمالو جی او د موسیقي پر موضوع کې نماز کم دینو هارمونیم سره زیات شوق دی په خپل غو مهمو اکثر چې کم دینو د موسیقي لکه زیات تر ترنم د ایسه چلن د ماتره موسیقي د علم په وجه باندې شوی خج داغي د بستانو دغه ماحول سره بالکل موسیقي سره لگاو نرو
دمل وجود احساس می دے جنون پلوری بیائی ستا یاد خو می جانا نا دے جوندن پلوری بیائی ستا یاد خو می جانا نا دے جوندن پلوری بیائی زغوالم چی تا زانو زاند تا سرنی زیکلم زغوالم چی تا زانو زاند تا سرنی زیکلم خو وقت می در نلرے خو وقت می در نلری د بیلتون پلوری بیائی تا یاد خو می جانا نا د ژوندون پلوری بیائی هلال رم چې داسی او سړے بخده پیدا کی هلال رم چې داسی او سړے بخده پیدا کی دا کامبل تیرونا دا کامبل تیرونا سبا ان پلوری بیائی ستا یاد خو می جانا نا د ژوندون پلوری بیائی ستا غم می د زړه غوخی داسې ځان پسې راکاږي ستا غم می د زړه غوخی داسې ځان پسې راکاږي میږی لکا خوراک میگی لکا خوراک دا میگتن پلوری بیائی ستا یاد خو می جانا نا د ژوندون پلوری بیائی لگ درد پی ڈزڑ کم شی لکرا رات خاصل شی لگ درد پی ڈزڑ کم شی لکرا رات حاصل شی فیضستا شاعر می فیضستا شاعر می د سکون پلوری بیائی ستا یاد خو می جانا نا د ژوندون پلوری بیائی ډیر من ډیر مهربان ډیر خپل پیزستا شاعری خو می د سکون پر پل بیائی کنه پلوری بیائی کنه ډیر مننه آی های های ډیر زبردست او خلن کې دا چې کله دیلته یعقوبی غو پروگرام کې وې نو ما ته ترنم خپل دې ترنم خپل یو زیاده بیا ما اخرین لکه ناقدین چې کوم نه فیضی صاحب ته پته ده خو هغه دې ترنم چې کوم اقسام یاد ترنم چې کوم زاویې ډرا کوي کنه ترنم بخترین هغه ترنم نه چې هغه په سامغینو کې دومره خطر دغه شي چې دغه نفسیات ځان سره انگیج وساتي مشغول وساتي نو واقعي دا هغه غزل هغه نظم وې ټول ورال خو سړی تنګیږي نه کنه ډیر زیاته مننه کتونکو فیاض الله فیضی صاحب سره موجود ما نو دا هغه خدمات تاسو ته معلوم دي بار بار د ریپیټ کولو ضرورت نشته دي او ما و چې څومره ډېر خبرې پیوشي ناغه به کمی وي خو واقعي دا زبه یو وار بیا چې کم دي تاسو ته سپیزلی خلک چې کم دي نو دا سم ها مخونی سم دا هغه کتاب دی دی کتاب په ذریعہ باندې مونږه فیاض الله فیضی پیژندل او را دینه مخکې ما د فیاض الله فیضی صاحب نوم اوریدل او په دې دغه باندې اقبال چې هغه ویو ډېر د بهترین محقق فرایض چې کم دي انجام کړی کرم ستار صاحب راته خبره کړو خو هغه ټیمه پورې دې مونږ لیدل نو خو دې کتاب چې کم دي نو دا شناخته او دا اصل خلیره دي مخه تر اوسه نو کتونکو خبرونه راغونډو ما په اوسو اشعار سره بیا ان شاء الله راځو او فیاض الله فیضی صاحب سره بنور ملاقات هم کو زکه چې ډیر خه محقق دي نو دا غینه بنور هم داسې چې کوم شورا او غیره سره دای کلم روا د واده نو نور خبرې به نه مخلو او دغه شان د وخت مطابق چې کوم نوی نوی سره راځي نو هغه وت تاسو د پاره اخلو وی ټوکا عجیبه مې په زړګي وشو او تیر عمر کې چا سره میاری وشو او چا پکې د تور بلال سونه وې حسن د یوسف باندې بولی وشو
او ای خواز بیده جنت واخست دل ته سودا د لیونی وشوا جون د تا پنی ملار کې پری هو دم جون د خسته تاسو رمې خواري وشوا او ای سر پز مکه کې د اسماني بشي او مخې جا اسمان ته زميني بشي لګه در لخوا د ډیره مغواړه او مغواړه تر ډیره قانوني بشي او مینا کدی د زړه وسره وکړن وا بخل مقام ویس کرنی بشي او ای پټه کو سودا د زوبیدی پشان واخست ک مخل د جنتی بشي ما اخلا هزار مورې کونډه دا ما اخلا هزار هزاری بشي مغواړه تر خوسن د یوسف عمر مغواړه تر خوسن د کوی بشي می منه صابره د شیطان لغین می منه صابره لعنتی بشي ډیره مننه ډیره زیاته شکریہ.